السلام علیکم جی یاسر اعظم خبرې کوم د KPK نیوز نماینده لویر درنه ډاکټر صاحب دا راته ووایئ تاسو دغه هسبند کې دغه واقعې نه به تاسو هم خبر شوي یئ دغه واقعه سحر راغله دغه د سکو د اوبو چې کومه ټینکۍ وي د هغې نه دغه یو کور متاثره شوی دی په هغې کې یو زنانه وفات شوې هم ده هغې سره د هغوی د خاندان 8 کسان زخمیان هم دي دغې مسلې ته دغې حادثې ته په څه نظر ګورئ او څه رنګ وله ورکوئ دا قدرتي آفات کیدی شي که نه دا د چا یو جوړ شوی پلان و یا دا قدرتي و یا تھینک یو سو مچ ډیره مهرباني داسې دی چې دا کم 55 سال خاتون د ډیث والا خبره ده نو دا بیسیکلی انیشیلی دی پریزنټ شوی دی یو لوکل پرایویټ کلینیک ته with vomiting and diarrhea او hypovolemic shock نو exact cause of death خدا نشي موږ سرټن کولای چې را ټینکۍ کې اوبه وي اوبو کې څه مسله وای اسا دا څه ایشو نشته بیا چې سیدو ګروپ اف ټیچینګ هاسپټل دا غیر فر شوی دی نو الته رینل فیلیر سره پریزنټیشن دی کمپلیټ ډاکومېنټس موږ راوختلې هغه باندې موږ ورکینګ کوم لګیایو خو نارملی نن سبا د اکیوټ واټري ډایریا آوټ بریکس په پروینس کې ځای په ځای رپورټ کیږي د نمخ کې ډسټرکټ مالاکنډ کې داسې مختلف ځایونو کې د اکیوټ واټري ډایریا چونکې ګرمي د هغه آوټ بریکس موږ سره رپورټ کیږي موږ ریسپانس ورکوم الته ټیمونه تللی دي اور لګیا دي موږ د اوبو څومره الته چې د واټر سورس دي دغه نه اوبه هغه سامپلینګ موږ کوو اور بیا لیبارټریز ته لګو اسلام آباد په خبر نه الته نه چې کنفرم شي چې وات ایگزیکټلی د سورس واز بیا به ان شاء الله موږ اکارډنګلی بیا هغه میډیا ته مرکو او خلکو د اویرنس لپاره موږ ریپورت ټیک ته ډاکټر صاحب دا راته هم وایي تاسو دغلته په دغه علاقه کې اوس په دې ټایم باندې هنګامي صورتحال دي دغلته دغه ټینکۍ چې کومه ده دغه خو زما چې څومره خیال دی دغه منقطع شوي ځکه چې خلکو سره به خوب وغیره راسي دغه ټینکۍ د وجې دومره غټه مسله راغله خلکو ته نو دغې نه به خلکو ته د اوبو چې کومه سپلایي هغه به بنده شوي تاسو دغلته هنګامي صورتحال څه دي تاسو دغلته پري میډیکل کیمپ لګولو څه انعقاد کړی دی که نه هم دی کړی او بل د ضلعي انتظامي له اړخه دغلته د صفا اوبو د پراخمۍ څه اقدامات شوي دي که نه دي یا به کیږي دغه حوالې سره ته هم لږ وینا وکړئ جی نن زمونږ میډیکل ټیم چې دی هغه هلته تللی دی په هغه کې سپیشلیسټ ډاکټرانز دي پیرامیډیکل سټاف دی نور الایډ چې څونه زمونږ د هیلث ډپارټمنټ امپلایز دی هغه هم تللی دي اور د WHO نه هم کسان ورپکې شامل دي هغې علاقه کې نن مونږ میډیکل ټیم لګولی هم دی اور میډیکل کیمپ لګولی دی ټیم هلته موجود دی څو پورې چې حالات نارملایز شوي نه هغه خلکو د یو څوک سانس نه اغسته هغه پورې ان شاء الله د میډیکل ټیمز به اویلیبل په ډیلی بنیاد باندې ولګي اور د کوم سره ډسټرکټ ایڈمنسټریشن هیلث ډپارټمنټ ډایریکټر جنرال هیلث سروسز خیبر پختونخوا سیکرټری صاحب دا ټول موږ سره په رابطه کې دي اور هغه پوره تعاون موږ حاصل ټیک ته ډاکټر صاحب خو اخیره کې راته دا ووایي تاسو دغلته ستاسو ټیم هم دغلته موجود دی ضلعي انتظامیه هم موجوده ده تاسو هم موجود دی په خپله باندې دغه کومه ټینکۍ چې دا کم د اوبو دا مسله چې پکې راغلی نو دغه ټینکۍ اوس انتظامیه په خپل دغه کې اخیستې ده که نه سیل کړې ده که نه اوس هم دغه ټینکۍ جاري ده او دغه علاقې ته او دغه کلي ته چې کوم دی د هغې نه اوبو چې کوم سلسله ده هغه روانه ده دغه راته لږ بیماري د یو ټینکۍ سره تړل فی الحال مونږ بالکل هم نشو کولی دا څه خبره نشته مونږ واټر سیمپلز اخلو پراپر انویسټیګیټ کوو چې دغه خلکو د کم ځای نه د هغې واټر سورس دی اوبه کم ځای نسکي نو دا ټول معامله یا دا ټوله کیسه یو ټینکۍ ته محدود کول فی الحال میډیکلی مونږ دې باندې هېڅ خبره نشو کولی انټل چې مونږ د ټول څونه علاقه کې د اوبو سورسز دي د هغې نه مونږ سیمپلز واخلو هغه لیبارټریز ته وګورو ولیږو هغې نه پس کنفرم شي نو هغې نه پس بیا څه کامنټ کولی شم دې ټایم کې صرف دا چې ټینکۍ کې مسله ده داسې میډیکلی موږ سره هېڅ ثبوت نشته فی الحال دا ډسټرکټ هیلث افسر جناب ارشاد روحاني صاحب د هغه نه موږ د دې واقعې حوالې سره اپډیټ واخیسته اوس زموږ سره په لاین باندې دی آفتاب عالم چې کوم د دغه ځای د الخدمت فاونډیشن ذمهدار دی هغوی نه به هم اپډیټس اخلو دا راته ووایي چې ستاسو په دې ازمن علاقې کې وایي خبر شو چې دغلته د ټینکۍ چې کومې د اوبه دي د څښلو اوبه د هغې یو خاندان د هغې اوبه څښلي دي په هغې باندې د نتیجه کې چې کوم دی د خاندان یو زنانه وفات شوې هم ده د هغې سره 8 دي که 9 زخمي هم یادېږي دغې حوالې سره لږ تفصیل راکړئ دا څه ټایم د واقعې راغلی وه او په څه بیس باندې مخې ته راغلی وه جی بالکل زمونږ په اسبن ادینځی کې چې دی نو یو لرې کلی دی د اسبن په غره کې هغې کې د ناخوشګواره واقعې راغلې ده چې یو کور دی او هغې چې دی نو د ټینکۍ د اوبو د څښلو په وجه باندې هغو ته یا کالرا یا چې دی نو فوډ پایزنینګ دې کې لا مکمل پته نشته او دغه ورته شوې ده
او په هغې کې تقریبا 9 دا کور خلک متاثره شوي دي، په هغې کې یوه زنانه وفات شوې ده او باقي چې څومره 9 یا 8 کسان دي نو هغه وړه شوي دي، هاسپټلایز دي. نو په دغې حوالې سره زموږ د الخدمت ټیم مکمل چمتو دی او د ضلعي الخدمت د ډیزاسټر منیجمنت د طرفه هم موږ ته چې دی نو باقاعده ټاسک کولی شوی دی. د اوسه پورې چې دی نو موږ د هغو د دغه په انتظار باندې یو. موږ ته دا وویلی شو چې د ضلعي کم زموږ چې د هیلث ټیم دی او د ډسټرکټ ایډمنسټریشن کم ټیم چې دی هغه د داود سلیمي صاحب زموږ د ادینزۍ اسسټنټ کمشنر او د ډیپټي ډي ایچ او ډاکټر ولی خان صاحب په رهنمایي کې هلته کې زموږ ټیم تللی دی د ګورنمنټ د سایډ نه او باقاعده هغه کور ته ځان رسولی دی. په دغه اطلاعاتو باندې موږ هم چې دی نو په دغه باندې یو الخدمت ټیم مکمل په های الرټ دی او چې څه قسمه ناخوشګوار څه دغه راځي نو بیا به موږ ځو هغو به دغه هم موږ راغلي موږ له معلومات لا پوره نه دي دغه شوي چې یاره په نور کلي کې نورو کورونو ته څه مسله شته او که نشته دی. نو په دغې باندې موږ بالکل الخدمت فاونډیشن های الرټ دی او چې کله هم موږ ته اطلاع راغله موږ به ځان رسوو. مننه.